نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمین یا رب العالمین. خوږو طالب علمانو، زموږ سره د بنیادی عقایدو کې ایمانیاتی ثلاثه چې په هغې کې په ایمانیاتو ثلاثو کې لاولنی ایمان چې دی هغه ایمان بالله دی او دا اصل ایمان دی او دا باقی چې کوم په تیر لیکچر کې ما تاسو ته پرونو کې ویلي وو آمنتو بالله موږ ذکر کړي وه، نو په هغې کې چې کوم اووه ایمانیات ذکر دي نو په هغې کې هم لاولنی ایمان چې دی ایمان بالله دی او دا باقی د هغې تفصیل دی چې الله رب العزت باندې ایمان راوړل او بیا د هغې اوو نه چې کوم دی نې موږ یعنې درې ایمانیات هغه چې کوم دی نې واخیستل چې هغه لاولنی چې دی ایمان بالله دی، دویم چې دی ایمان بالرسالت دی او دریم چې کوم دی ایمان بالآخره دی چې هغه اووه واړه موږ کمباین کړي دي او د هغې نه دا چې کوم دی نه جوړ شو. اوس لاولنۍ بنیادي عقیده چې کومه ده نو هغه زموږ سره لاولنۍ خبره ایمان بالله یعنی توحید او د توحید لغوي معنی چې ده هغه دا ده ایک ماننا، یکتا جاننا، اللہ تعالیٰ یو منل، اللہ تعالیٰ یو گنل. او اصطلاحی معنی دا توحید دا اس دنیا کی پیدا کرنے والے اور اس کے پروردگار ایک ماننا، بے مثال ماننا اور صرف اسی کو عبادت کے لائق سمجھنا. اللہ رب العزت چھ لا الہ الا اللہ چھ دا اللہ نما سوا بل څوک د عبادت لایق نشته دی، د بندګۍ لایق چې دی هغه څوک دی هغه الله رب العزت دی، یعنی هغه الله تعالی دی. نو دا زموږ سره چې کوم دی یعنی توحید دی. او تاسو دا خبره یاد ساتئ چې د حضرت آدم علیه السلام نه واخله او د اخرنی پیغمبر د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم پوری چې څومره پیغمبران دنیا ته تشریف راوړی دی نو د هغوی د ټولو دعوت چې دی هغه د توحیدو. څونه انبیا علیه صلات وسلام چې راغلي دي هغوی دعوت ورکړی دی نو د هغوی دعوت چې و هغه د توحیدو د الله تعالی د یووالي. په دې کې هېڅ اختلاف چې کوم دی نه هغوی نه دی کړی. کم پیغمبر چې راغلی دی نو هغه هم دا خبره کړې ده چې لا اله الا الله چې د الله نه ما سوا بل څوک د عبادت لایق نشته دی، د بندګۍ لایق نشته دی. معبود برحق چې ستاسو دی هغه صرف او صرف یو الله دی. او هغه چې کوم دی نه ټولو پیغمبرانو دغه خبره کړې ده چې د دې دنیا چې دا څومره څیزونه دي د الله رب العزت پیدا کړي دي او دا به د الله تعالی په حکم سره چې کوم دی نه څه کېږي دا به ختمیږي چې کله الله تعالی وغواړي. دا الله تعالی چې کوم دی نه ما سوا بل څوک د بندګۍ نشته. او د دقیق خبره چې کوم دی نه په سوره اخلاص کې الله رب العزت چې کوم دی نه کړي ځکه دی سوره اخلاص ته چې دی سوره توحید هم وایي. د دې دویم نوم چې دی د سوره اخلاص سوره توحید دی چې هلته چې کوم دی الله تعالی فرمایي چې قل هو الله احد، تو وایې پیغمبره چې الله یو دی، الله صمد، الله تعالی بی نیاز دی، لم یلد نه له نه څوک پیدا دی، ولم یولد او نه دی د چا نه چې کوم دی پیدا دی، نه د چا پلار دی نه د چا زوی دی، ولم یکن له کفوا احد او نه د دې الله رب العزت څوک برابر شته دی، همسر شته دی، یعنی د دې کوم دی څوک برابر نشته دی. نو دا خبره تاسو یاد کړئ چې د توحید چې کوم عقیده ده دا به د هر مسلمان دا بنیادی عقیده ده لاولنۍ چې دې ته ایمان بالله هم وایي، د الله تعالی یو ګڼل او د دې دنیا چې کوم دی د خالق مالک رازق او د الله رب العزت د ټول هر څه د دې کائناتو پیدا کوونکی چې دی هغه صرف یو ذات دی. یعنی په دې کې د الله رب العزت سره څوک شریک نشته دی. د الله بیا د شرک په باره کې وروسته خبر راځي ان شاء الله، په هغې کې بیا تفصیل بیانو.
نو د الله تعالی سره چې کوم دی په دې خبره کې څوک شریک نشته دی. الله تعالی چې کوم دی په خپل ذات کې چې کوم دی یو دی، یو الله رب العزت. ځکه کو بالفرض کا د الله رب العزت سره بل خدای وي، بل الله بل رب وي، نو قرآن کې الله رب العزت فرمایي لو کان فیهما لفسدتا، که په دې ځمکه اسمانونو کې بل څو خدای د الله رب العزت سره وي نو په دې کې به فساد خور شي. یو به وي چې زه مطلب دارې سهار کوم او بل وي چې زه ماښام کوم، یو وي چې زه باران وروم او بل وي چې زه باران نه وروم. د دنیا دا کوم نظام چې دی دا به بیا نه چلېدلو، په دې کې به دا به درهم برهم شي او بالکل به دا نظام چې کوم دی. نو د دې خبرې نه دا ثابته شوه چې الله رب العزت یو ذات دی. دا الله تعالی سره چې کوم دی په ذات کې څوک شریک نشته دی، بل رب چې کوم دی زموږ نشته دی، همدغه الله رب العزت دی. دویم نمبر خبره زموږ سره دی، زمون سره دا وجود باری تعالی دا الله رب العزت وجود. نو دا خبره یاد ساتئ چې دا الله تعالی وجود شته دی، خدا الله رب العزت مثال نشته دی. لیس کمثله، دا الله تعالی مثال نشته، دا الله تعالی د ذات مثال تو نشي ورکولی. ولی دا الله رب العزت چې دی د دې وجود قائل مونږ یو، خو د الله تعالی د وجود مطلب دا دی مثال نشته دی، مونږ مثال نشو ورکولی چې الله تعالی څنګه دی. په دې کې د الله تعالی په دې ذات کې به سوچ نه کوئ. د الله تعالی وجود شته دی، د دې مونږ قائل او دا زمونږ عقیده ده، دا زمونږ ایمان دی. خو د الله تعالی د وجود چې کوم دی یعنې مطلب دا دی د ذات یعنې مطلب دی مثال نشو ورکولی. د الله تعالی موجود دی. که تاسو وګورئ کې ډېر خلک داسې دي چې هغې ته دهریان ویلی شي او هغه د الله تعالی د وجود نه چې کوم دی انکاریان دي، هغوی د الله تعالی وجود نه مني. خو د عقل هم دا تقاضا ده چې دا مطلب دا دی تاسو وګورئ چې دا کومه کارخانه روانه ده دا دنیا ده، په دې کې نور دی، سپوږمۍ ده، په دې کې ستوري دي، په دې کې هواګانې دي، دا انسانان دي. دا خو چا پیدا کړي دي که نه؟ د دې څوک رب شته دی که نه؟ دا خو د ځان نه خو نه دي راغلي. یو معمولي غونته کې کارخانه چې کوم دی هغه په غیر مالکه چلېدلی شي، یعنی دا مارکر چې کوم دی راغلی دی نو دا په خپله د ځانه پیدا شوی دی که نه؟ په دې باندې چا څه محنت کړی دی، د دې څوک مالک دی، د دې مطلب دی څوک کاریګر دی، څوک پوهېږي خو دا په وجود کې راغلی دی. نو که یو سړی د الله د وجود نه انکار کوي چې یاره دا کائنات او دا هر څه د ځان نه پیدا شوي دي او د الله تعالی وجود نشته دی، نو دا دومره لویه کارخانه دا رقم طرفه راغله. نو الله تعالی موږ ته فرمایي ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، تاسو به د الله تعالی به د کاریګرۍ کې دا الله تعالی به د صنعت کې به چې کوم دی تاسو څه فطور چې کوم دی بیانوي. فرجع البصر، تاسو به وګورئ، تاسو چې کوم دی نظر ورواړئ، هل ترى من فطور، تاسو ته به کې څه کوږوالی ښکاري، تاسو ته به کې مطلب دا دی څه دغه راځي. نو چې نه راځي نو تاسو الله تعالی ومنئ که نه چې الله شته دی، د الله وجود شته دی، وجود بارې تعالی. دغه شانتي بل ځای کې الله رب العزت فرمایي چې لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار، چې نن ورله چې کوم دی مجال شته دی چې دا پر سپوږمۍ باندې ورمنډه کي، او نه شپې له چې کوم دی څه مسابقت شته دی، وړاندېوالی شته په ورځ باندې. وکل فی فلک یسبحون، او دا څومره سیارې چې دي کوم دا په خپل مدارونو کې په خپل دایرو کې چې کوم دی په لاین باندې په یو مدار باندې روان دي. اوس چې دا کائناتو دا کوم نظام دی او دا نظام په خپل ترتیب باندې چې کوم دی روان دی، نه دا سیاره د دې نه مخکې کېدی شي، نه دا د دې نه مخکې کېدی شي، نه د دې نه، نه د دې نه. دا څوک کوي؟ څوک داسې ذات شته دی چې مطلب دا دی دا د ځان نه روان؟ که دا بالفرض که د ځان نه وی نو د هر سړي به بیا مطلب دا دی د هرې سیارې یا دا څونه کائناتو کې چې دا څه موږ ته په نظر باندې راځي، نو دا خو ظاهره خبره ده چې بیا به دغه وی چې یاره زما څوک تپوس دي چې زما څوک مالک او خالق نشته دی، زه د خپل ځان نه په وجود کې راغلی یم چې په کوم طرف باندې لاړم، شطر بې مهار یم چې په کوم طرف لاړم او په کوم طرف راغلم. نو د دې نه دا معلومه شوله چې د دې نور په خپل ټایم باندې راختل، په خپل ټایم باندې کوزېدل، دغه شانتي د سپوږمۍ چې کوم دی په خپل ټایم راتلل، په خپل ټایم باندې تلل، د هواګانې په ټایمونو چلېدل. نو د دې شاته چې کوم دی یو ذات چې کوم دی موجود شته دی چې هغه الله رب العزت دی، او دا ټول کائنات چې کوم دی د الله تعالی په حکم باندې چې کوم دی روان دي، د الله د حکم نه چې کوم دی مخکې یعنې هغه نشي تللی. او بیا موته ته چې کوم دی د دې
د دې د وجود د دې د نظم او ضبط دا د الله رب العزت د وجود بیان ثبوت ته ما ته چې کوم دی دعوت راکړي چې ان فی خلق السماوات والارض بشک پیدایش د اسمانونو کې والارض او د ځمکه کې واختلاف الليل په اړول د شپو په اختلاف د شپې او والنهار د ورځې کې لآیات بدی کې نښانې دي لأولی الالباب د پاره د عقل د خاوندانو تاسو وګورئ دې کارخانې ته چې مطلب دا دی دا کارخانه چې کوم روانه دا کوم نظام چې دی نو دا د الله تعالی د وجود چې کوم دی یعنی بیان ثبوت دی یعنی موږ ته یو لوی دلیل چې کوم دی یعنی موجود دی نو د دې نه دا معلومه شوله چې د الله تعالی وجود چې کوم دی نشته دی دا زموږ عقیده ده دا زموږ ایمان دی خو ما پکې تاسو ته دا خبره وکړله چې د الله تعالی د وجود د الله تعالی د ذات مثال بنه ورکوئ د الله تعالی د وجود د الله تعالی د ذات مثال نشته دی لیس کمثله د هغې مثال نشته لکه د قرآن کریم کې چې کوم دی د الله تعالی دپاره لاس ذکر شوی دی د الله تعالی دپاره سترګې ذکر شوي دي اورېدل ذکر شوي دي لیدل ذکر شوي دي وغیره وغیره نو آیا دا زما او ستا د وجود په شان دي آیا دا چې کوم دی داسې اورېدل دي داسې لیدل دي نه لیس کمثله د هغې مثال چې کوم دی نشته دی نو د الله وجود شته دی الله رب العزت شته دی الله تعالی یو ذات دی خو د الله تعالی د ذات مثال نشته دی د هغې مثال مطلب دی د الله په ذات کې به سوچ نه کوي الله رب العزت دی په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي الله تعالی دې زموږ د توحید عقیده چې کوم دی دا مضبوطه کړي او دا بنیادی عقیده ده ایمان بالله چې دا زموږ مضبوط وي دا بنیاد زموږ ټیک وي نو باقي چې څونه بنیادونه یا څومره دیوال به بره باندې خیږي هغه به څه وي هغه به مضبوط وي که تر څو پورې مطلب دی دا زما او ستا په دې کې څه کمې وي او په دې کې مطلب دی کوږوالی وي نو باقي دیوال به ښکته چې کوم دی نه راغورځېږي هغه به هغه ته نه ځي نو ستاسو دپاره خو طالب علمانو دا شو چې په ایمان بالله کې په توحید باندې به چې کوم دی نه تاسو ما ته اسایمنټ راولېږئ د توحید لغوي معنی اصطلاحي معنی په هغې باندې قرآني دلایل او وجود باره تعالی باندې چې کوم دی قرآني دلایل به راغونډ کړئ د دې خپل کتاب نه او هغه به موږ ته چې کوم دی د اسایمنټ په شکل کې څه کوي یعنې تاسو راولېږئ الله رب العزت دې د عمل کولو توفیق راکړي اقول قولي استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين